یو کوچی دی کوچی کرا ورغی زوی پیدا سوی وو په دا کوچیانو کې دا جالي شایستان په پکتیا کې به هم دا جالي چې د یو چا زوی پیدا سوی نو هلته ورچې ډزې وکړي بیا هغه غوښه ډوډۍ وکړي نو یو کوچی د یو کوچي زوی پیدا سوی یو کوچی مبارکۍ ته ورغی اکا غوږ نیدی نو چې ورغی کېناستې ول د زوی دې مبارک سه هغه ور خیر یوسه ورنو ناست شاوخوا یې کتل ور ولې غوښه نه رکې ډوډۍ نه رکې او کوچرتو تا ډزې نه دي کړې ول ډزې وکړم ول وو غوږ به نیسي ول ډزې وکړم ول وو ول ډز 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 او کوچرتو خوره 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 هوایی ډزې دي دلته چې راسې زه به اقتصاد دا رقم پیاوړی کړم دا رقم به خلکو ته کار وکړم داسې به د ځوانانو ته کار پیدا کړم داسې به د تعلیم او د سیاحت په رابطه ته دا خبرې ته کړم دا به د پاکستان کې هم دا خبرې کېږي مې بجلیل اونګا او مې کیا کرونګا مې ایسا کرونګا مې ایتا کرونګا دلته ما هغه رقم خبرې دي خره درواغ چې تا وزیر چې څه وکړه چې تاسې وزیرانو څه وکړه ګل آغا شېرزي کار کړی دی چې د بلدوزر له کمې یې وړي.